Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiruh wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya la wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما العلم بالتعلم وإنما الحلم بالتحلم ومن يتحرى الخير يعطى ومن يتوقى الشر يوقى أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شريف من الصلاة صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. خطيب بغدادي رحمة الله عليه في تاريخ بغداد كي عند حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه يو روايت نقل كره چی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل انما العلم بالتعلم علم دا علم دا حاصل اولو پا محنت سر حاصلی کی و انما الحلم بالتحلم برداشت دا برداشت کولو پا کوشش سر حاصلی کی و من یتحر الخیر یعطا سوک چی خیر تالاش کی خیر بورت ملوش ومن يتوقع الشر يوقع او سوک چه ده شر نه بچ کی دل غواړي نو ده شر نه بچ کړي شي. اسی هو د پیغمبر علی السلام ټول احادیث مبارکات د ډېر او زیات حکمتونو نه او د ډېر او زیات حقیقتونو نه ډک دي او د پیغمبر علی السلام معجزه ده چې هغوی ته جوامع الکلم یعنی د جامعو خبر و صلاحیت ورکڑے شوے دے و دے حدیث مبارک کے پسلور و جملو کے پیغمبر علیہ السلام دیر عجیب حکمتونا ذکر کری دی او سلور مسئلے پا کی ذکر کری شوے دی. یو مسئلہ دادا چی دا علم دا حاصل اولو چل خود لے شوے چی انسان تا علم حاصلی گی و دا علم دا حصول دا پارا دا محنت او کوشش ضرورت تے او دویم علم پس یو ډیر لوی صفت حلم دے برداشت د برداشت د حاصلولو طریقه خود لې شوی دا چې علم محنت او کوشش پکار دے او بل اهم ترین سیز د انسان په زندګۍ کې خیر دے د خیر د حاصلېدو چل خود لې شوی دے چې دام کوشش غواړي بیا خیر ملاویږي او بل سیز شر دے چې دا غینا بچ کې دل د ارچا خواهش ته دا غینا د بچاو طریقه م خود لې شوې دا چې دا غینا د بچ کې دو به تل کوشش او مهنت کې نبي ابتي بچ پاتې کیږي. دې کې دا لومبي خبره چې علم حاصلېږي په تعلم سره یعنی د علم په مهنت او په کوشش سره. دا حضور پاک صلی الله علیه وسلم مونږ ته د علم د حصول محنت او کوشش لار او خودله. علم د انسانی زندگی د ټولو نلوی شرف او د ټولو نلوی عزت ته عظیم دولت او عظیمه سرمایه ده او د تعلم مطلب دا ده چې په خالد نیسر با مضبوط عزم او اراده او ساتي او محنت او کوشش وکې او مشقتونه او تکلیفونه به برداشت کې نبی بدر ته الله پاک د علم صفت درک. حالبا امام مالک رحمت الله علیه فرمای چا علم لا یعطی کا بعضه حتا تعطیه کلک چې علم تا تخپل بعض حصہ نشي درکوله تا
تر سو چې تا خپل ټول ځان نی ور کړې خپل ټول ځان به علم توقف کې نو د علم یو حساب تا ته حاصل شي. او امام شافعی رحم الله فرمای علم عز لا ذل فيه, علم ټول عزت عزت ته په علم کې ذلت نشته ده. يحصل بذل لا عز فيه, لیکن حاصلی په دس رسوائی سره په مهنت او کوشش سره چې په هغه کې عزت بالکل نشه. یحیی بن ابي كثير رحمت الله عليه فرمای لا يستطاع العلم براحه الجسد, چې ته وی چې جسم ته دې راحت او آرام ورسی او علم دې حاصل کړی شي نو دا دوانه خبرې نشي کېدلې. عبدالفتاح ابو غده صاحب یو ډیر لوی عربي عالم تیر شوی دی او زمنګ د اکابرینې دیوبند ډیر لوی معتقدم تیر شوی او زمنګ اکابرین او علماي دیوبند هم د هغوی ډیر زیات معتقد دي. ډیر زیات کتابونه د بری صغیر د علماو هغوی ډیر زیات تحقیق سره چاپ کړی دي او د هغوی کتابونه د بری صغیر علماو د ترجمو سره چاپ کړی دي. هغوی په دې باندې پوره یو کتاب لیکلی دی صفحات من صبر العلماء على شدائد العلم والتحصيل, چې د علماو د علم د حصول لپاره د مهنتونو د کوششونو عجیب انداز کې هغوی تذکره کړي چې د هغې نه د علم شوق او رغبت روچتیږي. او قرآن او حدیث کې او د کابر او د اسلافو په زندگی کې بېشمار داسې واقعات دي چې انسان کې شوق او رغبت د علم د حصول روچتای. د حضرت موسی علیه السلام او حضرت حضر علیه السلام واقعا قرآن پاک نقل کړي چې سره د پیغمبرۍ موسی علیه السلام څومره مشقت وکړو په سفر باندې لاړې چې د حضر علیه السلام نه د علم حصول وکړي. بخاری د حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنہ واقعا نقل کړي چې موږ د غفار قبیلې سره تعلق ساتو او خبره مشهور شوله چې یو کس راغلی دی او د نبوت دعوه کوي. ما خپل رور انیس ولېږو, هغه رالی خو د هغه په خبره زه ډېر زیات مطمئن نه شوم. بیا په خپله باندې لاړم او د زمزم اوبه مې څښلې او په مکه مکرمه کې وم چې یو ورځ تېره شو ماسوتن شو. علی صاحب ویل مسافری جوړ, ما ویل او ځان سره بوتلم. په سبا له بیا چې ماسوتن شو بیا ځان سره بوتلم. بیا ما ته ویل څه مسله ده؟ ما ویل زه تاسو ته ویم خو تاسو به دا راز نه ښکاره کوئ, ځکه ما ته پته نه وه چې دا په مخالفینو کې دی که په موافقینو کې دی. ما ورته قصه وکړه, هغوی ما ته ویل چې ځم د هغوی مجلس ته او کوم ځای کې چې ما څه خطره محسوس کړه نو زه به داسې دیوال ته ودرېږم لکه چې زه خپل پیزار ټیکوم او بس ته سیده زه چې څوک در باندې شک ونه شي. د پیغمبر علیه السلام دربار ته ورسېدم, زه مطمئن شوم ایمان مې راوړو. رالم کلمه شهادت مې د مشرکین مکه په مخ کې د خانه کعبې په خوا کې کلم کل وې, خلکو راګیر کړم او وی وخلم. قریبه ده چې وجلې وم, عباس رضی الله تعالی عنہ رالې او خلکو ته ویل پرې دی دا تاسو به د غفار په قبیلې باندې په تجارتي سفر کې څنګه تیریږئ, کدی سړی تم نقصان او ضرر ورسو. سبا له بیا ما دغسې وکړو نو د زمزم په اوبو باندې به مې ګزاره کوله او محنت او کوشش به مې کوو, شقت او تکلیف به مې اوچتو, خو د ایمان د علم د حصول لپاره حضرت ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ دا سفر کړ. بخاری شریف کې دی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خپل گاونډي سره دا معاهده کړې وه چې نیم وخت به ته د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې زه به محنت مزدوري کوم او نیم وخت به زه د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې ته به محنت او مزدوري کې. زما په غایبتوب کې چې ته څه واورې ما ته بېښې او ستا په غایبتوب کې چې زه څه واورم تا ته بېښې یم. جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنہ ډیر لوی جلیل القدر صحابی دی, یو میاش مسلسل سفر کړی دی د عبدالله ابن انیس رضی الله تعالی عنہ نه د یو حدیث د زده کولو لپاره, یو میاش مسلسل د مشقت نه ډک د مجاهدی نه ډک سفر صرف او صرف د یو حدیث د حصول لپاره کړی دی.
او مشهور تابعی دی مسروق رحمه الله د یوی کلمې د زده کولو د پاره لوی سفر کړی دی. حضرت حسن بصری رحمت الله علیه د یوی کلمې یعنی یوی خبرې د زده کولو د پاره یو ډیر لوی سفر کړی دی. او صرف او صرف دا د علماو شان نو عبدالفتاح ابو غدس ابلی کی چې د بنو امیه حکمرانانو با د یوی خبرې د معلومات د پاره د شام نه عراق ته سفر کو پخپل ماندې او فرمای صرف او صرف د یوی خبرې د حاصلولو د پاره هغه په دربار کې یو کس صرف د دې د پاره کې نولو چې دا هغه اسب ار وخت تیارو او پس خبره کې به ته شک تردد شو ورته ویل ابو قتاده رحمه الله تعالی شاه او د دې خبرې تحقیق او معلومات ته وکا یو سړی به ار وخت په تیار سواره سره تیار دی خبرې ته ولاړو چې باچایانو تبا پس خبره کې شک او تردد راتو نو فوری به دی لوی عالم ته کس لیږم. سید ابن مصیب رحمت الله علیه فرمای چې سو شپې او سو ورځې سفر می صرف او صرف د یو حدیث د حصول لپاره کړی دی. عبدالله ابن زید البصری رحمت الله علیه فرمای چې په مدینه منوره کې می درې میاشتې انتظار صرف او صرف د یو حدیث لپاره کړی چې ما ته ویلی شو چې پلان کې محدث مدینه منوره ته راځي او هغه سره یو حدیث دسی وو چې هغه حدیث ما سره نو نو درې میاشتې می په مدینه منوره کې هغه ته په انتظار کې تیرې کړې او چې درې میاشتې پس رالې نو هغه یو حدیث می دا هغه نه زده کړو. مکحول رحمهم الله ډیر لوی محدث او بزرگ تیر شوی. کابل کې پیدا شوی د غلامۍ زندگی و د سعید ابن العاص غلام بیا هغه په مصر کې په یو زنانه باندې خرڅ کړ. مصر کې زنانه هغه آزاد کو بیا د هغه ځای نه عراق ته علم لاړې بیا مدینه منورې ته بیا شام ته تر دې پورې چې د ټولې دنیا سفر یې کړی دی. ټول دنیا کې هر ملک او هر ځای ته د علم د حصول لپاره رسیدلی دی. عبدالله ابن فروخ یو ډیر لوی امام د خپل دور او د زمانې تیر شوی او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د کور په خوا باندې تیرېدم. د امام صاحب د کور نه یو خښته را پرېوتله زما سر پې ولګېد او د سر نه مې وینه روانه شو. امام صاحب ما ته ویل څه غواړې څه دیت دله درکړم معافي راته وکړه. ما ورته ویل جی درې سوه احادیث راته واوروئ بیا به معاف کړه. نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه مې د سر د ماتېدو په دیت کې درې سوه احادیث زده کړه. امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه چې په څلورو امامانو کې یو امام تیر شوی شپاړس کالو په عمر کې د علم د پاره د کور نه بهر سفر شروع کړو. کوفې ته تلې بصرې ته تلې مکې مکرمې ته مدینې منورې ته مراکش ته الجزائر ته یمن ته عراق ته فارس ته خراسان ته کوفې ته هر مقام او ارزه چې په هغه وخت کې د علم کم مراکزو د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د غټولو علاقو ته سفرونه ثابت دي. او فرمای امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه چې په کوفه کې به مې داسې وخت تیرو چې د سر د لاندې د بالخ د کې خودو سنو نو د سر د لاندې به مې خښته کې خودله او ټول عمر به افسوس کو چې کاش ما سره لسکم سل درهمه وې ځکه چې زمون کم ټول مرګریو نو هغه رای ته لاړه د یو عالم نه د سبق زده کولو د پاره او ما سره په هغه وخت کې لسکم سل درهمه نو نو د رای د سفر نه محروم پاتې شوم او د دغه یو استاد شاګردي د ماته نصیب نشوه. د بغداد نه پنځه پیری حج کړی دی او درې پیری امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه مکمل پیدل حج کړی دی. امام احمد بن حنبل رحمه الله د احادیث یو کتاب لیکلی د مسند احمد په نوم سره مشهور دی. امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمای چې د دې کتاب د لیکلو د پاره د تمام کره ارض ما دوه فیری سفر کړی. ټول دنیا چې هغه وخت کې څومره آباد و په دې ټول دنیا کې دوه پیری د دې یو کتاب د لیکلو د پاره زګر زیدلې او ویژه چې کله وړو کې ما
د شپې به وختي را پاسېدم چې د علم کلاس ته لاړ شم، مور به سات په سات د کمیس نه نیولم چې سم له وختي دی سم له وختي دی. تر دې حده پورې چې د سار اذان به وشو نو بیا به مور زه روان کړم، زه به ځان لومه، باسه به څوک نه و، جوماته پورې به یې بوتلم او مور به رانه واپس بیا کور ته لاړه. او کم وخت پورې د علم دا کوشش کړې چې کله بالکل کمزورې شو پوخ عمر شو بوډاتوب و نو سیاهي او کاغذ ورسره روانو، چا ورته ویل چې احمد تر څو پورې به دا سیاهي او کاغذ ګرځې. امام احمد بن حنبل رحمه الله وفرمایل مع المحبره الى المقبره، چې د دې سیاهي سره به قبرستان او قبر ته ځمه. او یو ځل فرمای چې پیزار لاس کې اغیستو منډې وخله تیز روان، ورته ویل څه دي؟ ویل هلته د علم یو مجلس ته اغې لازم. ویل په دې عمر کې هم ته د علم مجلس لازی؟ امام احمد بن حنبل رحم الله فرمایل تر څو چې قبر ته نیم رسیدلی نو د علم د دې مجلس لپاره به همدقسې محنتونه او کوششونه کوم. حافظ السلفي رحمت الله علیه په اسکندریه کې شپېته کاله تیر کړو او په خپله باندې فرمایي چې په اسکندریه کې د اسکندری یو مینار دی چې د دنیا په اوو عجوبو کې یو عجوبه ګڼل کېږي. ما په اسکندریه کې شپېته کاله تیر کړي خو ما دغه مینار نه دی لیدلی، ځکه چې ما د علم د مجلس نه ما سوا چرته یو ځای کې قدم نه دی ایښی. زین الدین الحنبلي رحمت الله علیه فرمایي چې ما د علم په حصول کې 2000 جلد کتابونه په دې خپلو لاسو لیکلي، یعنی د استادانو کتابونه هغه نقل کول، نو 2000 مجلدات دا ما په خپل لاس باندې لیکلي دي. محمد ابن طاهر المقدسی رحمت الله علیه فرمای چې په سخت گرمی کې په سره گرمه کې با موږ د علم د حصول لپاره دومره پر مشقت سفر کو چې د تشو امتیاز په ځای باندې با زمونږ نه وینې تللې. عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ هم د ډیر لوی علم خاوند دی په صحابه کرامو کې. هغوی چې پیغمبر علیه السلام وفات شو، ما وی یو انصاری ځوان ته ویل چې راځه د پیغمبر علیه السلام صحابه موجود دي چې د دوی نه د احادیث زده کړو. وی هغه ماته ویل چې دومره لوی لوی صحابه شته دی، زموږ احادیثو ته څه ضرورت دی؟ موږ کشران یو، موږ نه څو خبر هم نه اورو. ما محنت او کوشش شروع کړو، زه به لاړم د یو صحابي دروازې ته به ودرېدم، د ادب او د احترام تقاضا به دا وه چې دروازه به ورته ما نه واله، ابه د غرمې قیلوله کول او زه به د هغه په چوکاټ کې ناست یومه، او د عربو سختې هواګانې به چلېدې او زما دا بدن به د شګو نه ډک شو. سړی به چې روت ما ته به ویل ته خو د پیغمبر علیه السلام د تره زوی، موږ ته دې ولې نه ویل؟ موږ به درغلی وې. ما به ویل نه، علم له خلق ځي، علم خلکو پسې نه ځي. او بیا فرمایي چې په لاره لاره مسجد نبوي ته به دا صحابه کرام روانو، نو ما به ته په دغه دوران کې احادیث زده کول. او الله ولا شاگردان څنګه ورکړو؟ سید ابن جبیر رحمت الله علیه د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ شاگرد دی. فرمای عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ با د شپې ما ته احادیث ویل، موږ به د مکی مکرمه په سفر باندې روانو او ما به د پالان د پاسه په اتختو باندې دا لیکل، او د ورځې به بیا د هغې نه کاغذونو ته منتقل کول. د شپې په تیاره کې به ما د احادیث په هغه تختې د پالان باندې لیکل، او بیا به مې ځان سره په کاغذونو یا مختلفو سیزونو هغه وخت کې چې کوم د استعمال سیزونو د لیکلو هغې ته منتقل کول. فضیل ابن عوضوان رحم الله فرمایي چې څو پیرې داسې شوي دي چې ما او مغیره موږ به د ماسوتن نه کېناستو او د احادیثو بحث مباحثه به هم د یو بل سره شروع کړله، او د سار اذان به وشو او موږ به د هغه ځای نه خوځېدلي قدرې هم نو. علی ابن حسن رحم الله فرمایي چې زه او عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه یو ورځ د جومات نه د ماسوتن د مون نه پس راووتو، دې پیزار دې ځای کې ودرېدو. ما د دوی نه د احادیث تپوس او پوښتنه وکړه، دوی جواب شروع کړو، سوال در سوال بحث شروع شو شروع شو شروع شو. منګه په دغه جومات کې د پیزار په دې ځای کې ولاړو د سار اذان وشو، او فرمایي دا د جمی اوږده شپه موږ په دغه حالت کې د پیزار په ځای کې صرف او صرف د یو حدیث په بحث او په مباحثې کې تیره کړله. امام بخاری رحمت الله علیه متعلق
لیکلی شوی دی چې د شپې به شل پیرې راپاسېده او چقماق سره به ور بل کو رڼا به ځان ته وکړو سې لیکل به وکړو بیا به سملا سار به تی مرګرو ته پوسو کو چې دا به سو ویل چې دا خو ما سوچ او فکر کو په پلان کې مسله او د هغې متعلق راته دا خبره را یاده شوله نو راپاسېدم دا مې ولیک دومره پر مشقته شپې به د صاحبانو د علم د حصول او د عام کېدو د پاره تیرولې. محمد بن یحیی الزهلی رحمة الله علیه فرمای چې سخت ګرمي وه او په ګرمۍ کې دنده دا په کتبخانه کې ناست و او کتبخانه داسې وه چې په هغې کې تیاره وه او ور یې بل کړی و د هغې په ذریع سره یې رڼا کوله. زوی رالی ورته ویل چې بابا دومره سخته ګرمۍ کې ناست دی او ور دې ځان ته بل کړی دی دا تا ته تکلیف نه درکوي؟ خپل زوی ته ویل چې بچیا تا ته څه پته لګي زه د پیغمبر علیه السلام او د صحابه کرامو په مجلس کې ناست یم، یعنی احادیث ګورم، احادیث لولم او احادیث باندې تحقیق کوم. نو دا داسې دی لکه د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې ناسته کول. ابن ابي حاتم رحمت الله علیه متعلق نقل شوی دی چې ولس میاشتې په مصر کې وي موږ داسې تیرې کړلې چې په دغه اولسو میاشتو کې موږ چرته هم خوروا نه ده خوړلې، صرف او صرف وچه روټۍ به هم خوړله. یو ځل زموږ استاد وفات شو نو د هغه د جنازې دپاره موږ تلو، په هغه ورځ باندې د دغې استاد سبق ونه شو. نو چې موږ په لاره باندې راتلو نو مایه ولیدو او ډېر زیات هم خوښ شو، نو موږ سره لږې شانتې پیسې وې نو دا مایه مو واخیسته. دا مایه زمنګ د اوسېدو په ځای کې درې ورځو پورې پروت و خو موږ ته د دې د پخولو موقع نه میلاوېدله. ټوله ورځ به هم د استادانو نه سبقونه ویل او د شپې به هم هغه لیکل. وی په درېمه ورځ باندې څو ورځې داسې تیرې شوې وې چې په موږ باندې انتهایي لوږه او تنده تیره شوې وه. خو دا واقعه هم عبدالفتح ابو غده صاحب نقل کړې ده، فرمایي چې بیا په درېمه ورځ باندې موږ دغه مایه هم داسې اوم وخوړ، ځکه چې موږ ته د دې د پخولو موقع قدرې هم نه میلاوېدله. او فرمایي یو ډیر لوی بزرګ تیر شوی، یو ډیر لوی عالم تیر شوی، بقی الدین بن مخلد الاندلسی، هغه خپله ډېره زیاته عجیبه واقعه نقل کړې ده. وی زه د اندلس نه روان شوم، سمندري سفر مې وکړو، افریقې ته ورسېدم. بیا مې د هغې نه پس پیدل سفر کو تر دې پورې چې زه بغداد ته ورسېدم. بغداد ته چې ورسېدم ما ویل زه به د امام احمد بن حنبل رحمهم الله د هغه نه علم حاصل کړم. په جومات کې یو سړی د احادیثو درس کو، ډېر زیات طالبان ورته ناست دي. چې زه ور نږدې شو ما ته پوسو کو چې دا سړی څوک دی، وی ما ته ویلی شو چې دا خو امام احمد صاحب نه دی، یحیی بن معین رحمه الله دی. وی ما ته د خپلو ډیرو استادانو متعلق تپوسو کو چې پلانکې په روایاتو کې مضبوط دی که نه. وی ما ته د خپلو ټولو استادانو متعلق بحث وکړو. بیا ورته ما ویل چې زه د احمد بن حنبل رحمة الله علیه متعلق تپوس کو. وی ما ته ویلی چې د امام احمد صاحب خو دومره لوی شان او عظمت دی، په هغه موږ چرته تبصره کولی شو. بیا مې د طالبانو نه تپوس کو چې د امام احمد صاحب کور کوم ځای کې دی. وی هغوی ما ته کور وښودو خو ما ته ویلی چې امام صاحب په دې وخت کې د حکومت وقت د طرف نه نظر بند دی، هغه په کور کې بند کړی دی، درس نشي کولی او زیات نه زیات د یو منټ دپاره په دروازه کې هغه سره ملاقات کیږي. د دې نه ما سوا بله طریقه نشته. او یو سړی چې بار بار د هغه دروازې ته راځي نو حکومت هغه هم گرفتار ہے. ما محمد بن حنبل رحمه الله د یو باطلي عقیدې په رد کې ودرېدلی و او ظالمو حکمرانانو ورته ډېر سخت تکلیفونه او مشقتونه ورکړو او بیا دغسې د قید او سلاسل په پابندو کې م اچولی و. نو زه ډېر زیات خفه شوم چې ما خو دومره لوی سفر کړی. بیا ویرالم د امام احمد صاحب دروازه مې وواله، امام صاحب رو ما ته ویل د کوم ځای نه راغلی؟ ما ویل اندلس. اندلس د افریقې نه اخوا دی که دې خوا؟ ما ورته ویل چې جی د افریقې نه ډېر اخوا دی، افریقې پورې مې بحري سفر کړی دی او دې خوا مې پیدل سفر کړی. وی ما ته ویل چې څله راغلی؟ وی ما ورته ویل چې زه خو تاسو نه احادیث زده کوم د علم د حصول لپاره. وی ما ته ویل چې تا ته پته نشته زه حکومت بند کړی یم په کور کې او نظر بند یم، ماما دې خو پابندي ده د درس و تدریس. وی ما ورته ویل چې جی زما ذهن کې یو طریقه کار راځي که تاسو پرې مطمئن استئ.
ما ته ویل چې وای څه طریقې کار دی. ما ورته ویل چې زه به ځان نه سوالګرې ملنګ جوړ کړم، شکل و صورت به بدل کړم، او روزانه به ستا د دروازې له راځم او سوال به کوم، او بس ته ما ته یو یو حدیث وایا، دو دو احادیث راته وایا، او زه به در نه هغه زده کوم. امام احمد بن حنبل رحم الله فرمایل چې ما ته په کې څه شکایت نشته چې ته دا کار کولی شې. زه وی لاړم د ملنګانو لباس مې پیدا کړو، او بس یو ځای کې مې یو کور په کرایا باندې یو کمره واخیستله، په هغې کې به اوسېدم او روزانه به راتلم. د امام احمد بن حنبل رحم الله په دروازه کې به کېناستمه، او د ملنګ په شانتې آواز به مې کو. امام صاحب به دروازې ته راووتو، او بس ما ته به یو حدیث یا دو حدیث وویل، او زه به بس واپس لاړم. په دې حالت کې ما د امام احمد بن حنبل رحمة الله علیه نه 300 احادیث زده کړه. په دغه دوران کې هغه ظالم باچا چې کوم نو هغه مړ شو، بل باچا چې کوم رالی هغه ډیر زیات خو، او د امام احمد بن حنبل رحم الله د نظریې او د عقیدې مطابق سړی و. بس امام احمد بن حنبل رحم الله ته اجازت ورکو چې ته درس کلم کلا اخکارا کوا. نو چې زه به د امام صاحب مجلس ته رالم، نو امام صاحب وویل چې د طالب علم لفظ په دې سړی باندې په صحیح معنا کې صادق راځي، او بیا به خپل خوا کې ما ته زی جوړ کو ځان سره به خوا کې کینولم. په دغه دوران کې چې ما د امام احمد بن حنبل رحم الله نه علم زده کوو، زه ډیر سخت بیمار شو. داسې سخت بیمار شو ما چې ما داسې محسوس کړو چې بس په دې کې مرمه. یو ورځ داسې وشو چې وړه شانتې کمره مې په کرایا اخیستې وه، او هغې کې راسره خوا کې کتابونه پراته، او یو صادر و یو وړو کې شانتې تکیا وه، هغې باندې ملاستې وم. په دې ځای کې ډېرې چغې سورې شول چې ما داسې په څه مشقت باندې سر روچت کو. نو د هغه مکان او د هغه ځای مالک رامنډې والې، او ما ته ویل چې امام احمد صاحب دلته راروان دی، ځکه امام احمد صاحب خو د چا ځایونو ته نه تلو، ډېر لوی علم خاوند او ډېر لوی امام او ډېرې لوی مصروفتیاوې. نو هغه زما وړې شانتې کمرې ته رالی، او ډېر زیات طالبان او ډېر لوی علما ورسره و. امام احمد صاحب چې زما د پاره کوم دعاییه کلمات ویل، وی هغه هم ته شاګردانو لیکل، وی ما ته ډېره زیاته دعا وکړله. وی هغه خلک چې یو خبل خو کتل چې امام صاحب د ده تپوس د پاره راغلی، وی زما د کمرې هغه حالت ته وکتل، وی هغه بستره تکیا هغه عرصې لر کړه، او ما له ډېر زیات پرتکلفه او آرامدیح سیزونه راوړه، او په هغه کمره کې راته خواره کړه. بیا الله ما ته صحت راکړو، بیا مې د امام احمد بن حنبل رحم الله درس ته تک شروع کړو. نو فرمایي 300 احادیث ما د امام احمد بن حنبل رحم الله نه په دې حالت کې زده کړي چې ما ځان نه سوالګرې ملنګ جوړ کړو، او د هغوی په دروازې باندې به کېناستم او علم حصول به مې کو. التراث العربي کې عمددي بقي الدين الاندلسي واقعا نقل کړی شوی ده چې د علم د پاره د یو ځل سفر وکړو، نو 14 کاله مسلسل په سفر کې، او بیا دوباره سفر وکړو، نو بیا 40 کاله مسلسل دا په سفر کې، او فرمایي دا 40 کاله چې کم سفر کړو، دا ټول سفر د دې بقي الدين اندلسي رحمت الله علیه دا پیدل شوی دی. د پیدل وجه دا وه چې د سواری کولو به د دې خلکو سره وس او توفیق نه و، کمزوري و، غریبي وه. نو 14 کاله یو پیره د علم د حصول لپاره سفر، او 40 کاله بیا د علم د حصول لپاره سفر کړی. محمد بن ادریس الرازی رحم الله د 40 کالو په عمر کې 5 کاله مسلسل سفر وکړو د علم د حصول لپاره، او بیا د هغې نه پس د 20 کالو په عمر کې 3 کاله مکمل سفر وکړو، یعنی په زلمیتوب کې هم سفر کو او په بوډاتوب کې هم سفر کو. او دا لومبه کم سفر چې کړي 5 کاله مسلسل سفر، فرمای په دې کې ما 1000 فرسخ سفر ته کړی دی ګرځېدل، او 1000 فرسخ دا 5000 کیلومتر جوړیږي، 15000 کیلومتر سفر دا ما د علم د حصول لپاره مکمل پیدل کړی دی. ابن قاسم د امام مالک رحم الله شاگرد دی، شاگرد خاص دا فرمایي د امام مالک رحمت الله علیه په دروازه کې ما 10 کاله تیر کړی،
چکل اب امام مالک سے اب دا کور نراواتو زب پا دروازہ کے ناز تیو او دا جماعت او دا مدرسے دا تک پوری بما دا اوغین پا لارا ولارا دا علم دا خبرو تا پوسونا کول نو اول لسکالا ما دا امام مالک رحمت اللہ لے پا دروازہ کی تیر کری دی عبد الرحمن النحوندی دا فرمائی چی یعقوب ابن صوفیان دا 1000 علماء پا شاگردے کی پاتے شے او پا خواہ دا استازان و شاگردی دا سنوہ چگینی پا یو مدرسہ کی پا یو ادارہ کی با بلا خلق راجع مشیو او سڑے با ورلے پا یو زل بلا ٹولو شاگر شو یو علم با پا یو خار کیو بل با پا بل خار کیو نو دا یو زر علماء نا سفر حاصل اول دا دی مطلب دا دے چی دیر الوی دنیا دا کتلے دا او پرمائی 30 سال دا مسلسل دا علم دا پارا پا سفر کی تیر کری دی فضل اشعرانی رحمہ اللہ دا اندلس نا علاوہ دا ٹول دنیا ار خار کتلے فرمائی صرف اندلس تا نیم تلے دا اندلس نا علاوہ پا آغا وقت کی چی سمر خارون آبادو نوی دا ٹول دنیا ٹول خارون دا ما دا علم دا حصول دا پارا کتلی حافظ عمر الرواسی رحمہ اللہ دا فرمائی ٹول دنیا سفر میں کڑے دے او درے ذرا او شپگ سو استادانو نمی سبق ویل نو دریزر او شپگ سو علماو نمی سبق ویل دا دیر لی محنت او مشقت نپس کی گی دی خلکو دا محنتونا او دا کوششون دا پارا دی اوکلو چه قرآن او حدیث محفوظ کلو دا شریعت احکامات محفوظ کلو او منگ تیرا ورسو طول دنیا کی خلق لگیا دی دا دی خلکو دا دی علمونو نا فیدی اوچا تی دا غی پرانا که دا اللہ دا رضا دا پارا خپل عملون محنتون و کوششون کئی او دا دوی که دا یو یو کس پا سونو سونو کالا تیر شوی دی پا قبرون کی پرات دی او پا سونو کالو که دا دوی دا علم اغا سلسلی ختم نشولی سمر لوی لوی علماء اغا عالمان شلو دا دوی دا اغا محنتون و کوششون پرانا که او دا غی طول اجرون و سبابون دی خلکو تا پا قبر کی ملاوی گی نو حقیقت داده چه دا دیر زیاد قابل رشک خلق تیر شوی دی دی خپل طول زندگی دا سنت و پا خدمت کی تیر اکلالا او اللہ دوی لدس صلاحیتون ورکلو چه دا دا زمانی باچاہان جوڑے دیشو و دا غی با وجود دا دنیا بچاہی دوی پری خودلا او خپل طول جون دی پا دروشتے کی تیر کو دا دنیا دا لذتونو نا مکمل طور ماندی لری پاتی شو او دا علم مشقتون برداشت کلو جمعتون دا دی خلکو کورونو دا جمعتون استنی دا دوی تکیاغانی اغی تا بیڑڑی والی وی او دا دوی بستری دا جمعتونو دا غدرائی وی کتابونو علم دا دوی دا زان دا پارا غذا و خوراک جوڑ کرو او دا شپی طول شپا با دا دوی دا سبقونو پا دوحرائی که تیره دلا او دا سیاهینا دوی دا سی خوشبو محسوس اولا چه دا لوی لوی باچهانو پا دربارونو که آغا خوشبو نمیلاویگی دا طول محنت و کوشش دا دین دا علم دا عام که دو خوری دو دا پارا او دا غی دا تحفظ دا پاراو کو پا خارونو خارونو که اگرز دل او سفرون اکڑا او اللہ رب العزت دا دوی پا وجه ماندی مسلمانانو تا دا دین اسلام احکامات او خودل اللہ پاک دے منگ تم پی دا عمل کولو توفیق را کی و دا حدیث مبارک منگ دا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کو چو زیفاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما العلم بالتعلم علم چی حاصلی گی دا دا تعلم یعنی دا حاصل دو پا محنت او کوشش مانے دا دے حصے تشریح اشولا او دا حدیث باقی درے حصے چی کمی پاتی دی انما الحلم بالتحلم چی برداش زان کی راولی نو دا برداش دا پارا با محنت او کوشش کے او بیو زیفاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی ومن یتحر الخیر یعطا سوک چی دا حیر دا حصول دا پارا کوشش کے خیر با ورکلش ومن یتوقع شر یوقا او دا چی شر نزان بچ کول غاڑی نو دا چر نبا بچ او محفوظ پاتی شی که جون باقیو نو انشاءاللہ بل جمعہ و پدا غحصو باز کی گی وما علینا الا البلا آخر کی امددی بیان سر مناسب یو اعلان دے زمانگ دی مدرسہ کی انشاءاللہ العزیز دا ہفتے دا شپینا یعنی سبا ما خامنا دا ختم نبوت کورس شروع کی گی ما خام پو باند شپک بجے با انشاءاللہ کلاس شروع کی گی اوو بجے با ختمی گی درے پاو وقت کلاس صرف اوش پہ یعنی تقریباً یو ہفتہ کلاس دے پدے کی دا ختم نبوت
تمام مزامین تغی دلائل لغی تاریخی پس منظری تغی خلاف د قادیانیان و سازشونه تدبیرونه او داس ډیری مسلې چې په دې دور او په دې زمانه کې پاګې ډیر زیات بحث او تذکرہ کیږي د غټولي خبري بکیږي د ار عمر مرګری پاګې کې شرکت کولې شي د ایمان او د عقیدې او د نظریې سره وابسته او تړلې خبرې دي لا پاک دې مونږ ټول ناراض شي امامین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین لمن طول نرازیش زمون گناهونه معاف کی زمون په حالت باندې رحم وکي ولې رضا کارونه مون ته آسان کی د علم حقیقت مون طول ترا نصیب کی هغه د عمل کولو توفیق مون ترا کی علم نافع مون طول ته نصیب کی مقبول عمل زمون په زندګی کی را حضرت پاک صلی الله علیه وسلم عاشقان او د هغه متبعین هم جوړ کی یا الله دار قسم شرور نم اساته یا الله هر قسم خیرون زمون نصیب کی ظاهری و باطینی فتنو نم اساته اسلامی بلاد و حفاظتو کی اسلام د مراکز و حفاظتو کی اسلام د افراد و حفاظتو کی د مظلوم مسلمانانو یا الله ته حامی و مددگار شی وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و علی اذان کیږي به ان شاء الله سنت کو